Abe amal kulo dacil na kuma tungi pemandai ma. No dada kur tan na char diwari ki kum hak che Allah de gargare de te das nari na pal hak de aw das nana pal hak de hadi si mubarakau kimda te ta to ilm hasil ki ilm hasil wal da farz di o musalman sadi ban o musalman khad ban de wazi mukhyan pe da jivi di da ke nest de ye hodi mukhyan se ba da khabar ban de khuda khair da dinat da khuli a aga ya dum je kam mukti masabi asi gufti haji anaba nanje lade plani hadi ji be jar khau kadan da khuda khater o kada khabar be da zuri ma o zariye khabar ra dingi ke ke di kar da na ka da sa tu ne ve imam o ne ve kar pas de gadi pas ni ha kullu jadid al aziz de o il al maut de bore ha har ne ve she khandari ma sewa de mar na aga aga abul shar khandar de aga khanduno khandar de do khanduno khanduna kat wai دا و ان شاء الله بدی زول امام و زړو تراو باندې کې شي مخلص د موستاوی غره او کني ویلی خبر وکړه علی او نیوی وی جاده د بوکو او الله فرمایي خپل کو مایشان دل به لګیږي ما الله وی دای جاده بګیږي او تاسو به ازمایما خدا دین اسلام د سر له سکارونو چې کوم روان دي او کوم علماي حق دي کوم علماي دیوبند سره لاږي چې نه سب وګوري ها کوم عالم بس ابتدا کې او خپل مقتدی ګرځي نمرګری دا هغه بشدري نه سب ګوري دا سره کوم دي پورې رسیدلې دي دا څنګه چې یو بادري څلو پښنا اقوا تک تور تیاری وي دا چې د لوست نه پروت وي او دا د بار دین اسلام د توبین ازمان جوړي کیدا کوشش دا موږ تاسو باندې فرض دا وایي صحیح دي کتاب دي کی او سره ذمہ دار دي د باندې د ذمہ داري علم زګول فرض عین دي زموږ ذمہ داري څه دي یو سره ډاکټر دي دمانی د شریعت لحاظ باندې ندی ډاکټری اگر ذکر زما کی مداري کوما ندی مقصد څه دی څنګه به کوما یو سره مونیټر دی مونیټر مطلب نه اسیم دی ور پسې مو پرسی برابر دا اما دغه ترسی مشری ترسی هغه هم ته پوز شریعت نه گئی کې وی دا سره د شریعت والدی دا کوم چې مشری دا د علم والدی او ولا قانون ذکر کړی دی خبر رنا بول فاضی رد قانون ذکر کرے دے تالو تو جالو واقع ہو گرے اللہ فرمائی تا سو انتخاب کوئی تو ساس دے بارے میں انتخاب کو تے چاہو کو دے عالم یو کو اول دخل جسی والے دے دخل جسی مقصد دانی کہ تے کوپڑے کی دماغ برابر دی منتشر نہیں دی دے نفسی خواہشات نہیں دی اللہ والے دی نہ اللہ فرمائی جتا دے بارے میں دعین والا بادشاہ مقرر جسیم خاصتا او علم مګر هر ارز مې لاله چې دا ډېر خولي چې دا هر کوسا او په هر محله کې الحمدلله نو دا څنګه د کور چار دیواره کې دا بیبي دا بچنګي چې دې ته هغه د فضیلت چار دغه چې ګم دې ساده دا بسريږي نو دې باندې دې باندې دیواره شي او دنه دا مطلب د علم او د عمل کولو کې شو رب کائنات دلی مخابره تاسو وګورئ کله دا فرمایي زما شو بیا دا کوي زمانه پس د مور او پلار د مخلوقات دي دا مور او پلار یو منبع یو چینه ده د ترور ده د تر ده کټو د رشتي د دینه جوړي تر جوړي یا و د نکوچا د وانه کی دا مور دا عالم وی او دا د شریعت په لحاظ باندې کامل وی او به عمل کوم کی وی نه بېمان و آیا چې په کور ته سفارت لګي ولا بچی لګي د علم په لحاظ لګي اغه خاندان چې دوی وځي شي ناغه او باوی قار او با عزت نه وي وی بده نو اکثر غره موږ دې خبرو کې مبتلا یو چون کې الحمدلله اوس کار برابر شو چې وځي کې مجلس نه وایي کې اساس خدا له خان روغ نه ما نو بس هغه ما د زنانو حقوق باندې خبره وکړي اقاری سره د بیا بیا بچا سره د امامت نه ستا هو جو باندې خلاص بل کوم پلانې اګری کې پلانې پلانې جی ناغه ګلونه او کور کې ناشته وی اجي او بدی لحاظ مانی د رښتې په لحاظ مانی به منه کولا چې لک شان دې سمرلی مرلی اوسه جره بعد اوسه کناوی نه منو نه پسې ځل نه غری مانا نه د نکاح په وجه مانی وی هغه وجه دا بچا ته تمو پس راوستې دي او دا ټول خبرې مونږ ته وکړه دا دونه نه علم نو تاسو مسلمانان یو ګان د جناب محمد رسول الله مکیان دي رب العظیم ایین علی ګری دې دې په دې من کې په خپل ژوند کې تیروګا
ملګرو تاسو ته باندې وخت کې کړه داسې وکړې شي دغه باچا صاحب ثاني ما وجه باندې ما متي نه خلاص شو مې ته دې خیر کی والله رزاق ذل قوت المجيد مړ الله بدل من دوه سګي دغه حاضر کوم اته نو ډېر ګټه مده نیو یړې ډېر ګټه مده نیو مې ته زګار وکړم چې دغې نن تر اعظم سره بلنګ کې بوته سو په دې مې دې نور پر خپل وی وځه الله په ګور حالت مې راځي چې باندې وخت کې داسې وشي تاسو اکثر باندې ملګری هغه به وایي چې دا ودا ناستی تاسو زه دې په احسن طریقه باندې ژوندۍ تیروي الله فرمایي کو نبی په قبرونو کې ناشتي او دې په دجاده په شان د جاهل زمانی بهر موځي هرګه بېمان وي چې کوم شی په پردو کې وي او دنه د کور چار دیوالې کې وي نو دا عزت مند دی ګلې وي وینې نه هرګه عزت مند شي زما تاسو سره مال فرو سپین دي نو دا مو تا بار په روحونو کې ورځو او په ډیرانو کې ورځو ګا مو تا دنه په خزانو کې دنه پټ دو دغه نه څخه څنګه به کائنات او مخلوقاتو کې د زنانو ته به واجب او عنوان او نظر مانی کتری دي چې دې د لوی شان والے دي دې په پرده کې وي او تاسو سړي چې کوم نه سبي له بار با ارکس مليحان مانی معاش لټوي او دې بدن نه چار دیواری کې خاصه نه شي وي